بسم اللہ الرحمن الرحیم. د ضلع کرم پاڑا چینار د خلکو د پاره د یو ډیره غټه خوشخبری ده چې هیستری کې اولې پیرې مونږه ایوننگ کلاسز سٹارٹ کوو. ایوننگ کلاسز مونږه گورنر ماڈل سکول کې سٹارٹ کوو. د پبلک دا ڈیمانڈ ہو چې گورنر ماڈل سکول کې دورا ہائی کوالٹی ایجوکیشن مونږه دورا کم فیس کې ورکو. د غې د پاره مونږ سره نور زے نه و چې مونږه هغه کې نور ماشومانو د پاره ایڈجسٹمنٹ وکړو. د دې لپاره مونږ دا فیصله کړې ده چې کم هغه پیرنټس چې گورنر ماڈل سکول کې خپل ماشومان داخلي اده راځي ایوننګ کې بهغه کې مونږ ته ایڈمیشن ورکو. او دا پلے گروپ نه مونږ سره فورث پورې چې کم ماشومان دي مونږه فرسٹ چې کم سٹیپ ته په کې بدغوال ایڈمیشن کوو. د دې کې مونږه چې کم اقلیتی برادری دغه لپاره 50% کنسیشن هم ورکو. چې کم کسان اول راشي هغه ته مونږه فیس کې 50% کنسیشن ورکو. او دا ډیره ښه موقع دی. گورنر ماڈل سکول ہسٹوریکلی دا ضلع کرم و پاڑا چینار باندھے دا تعلیم پر صورت کے ڈیر زیادہ احسانات کڑی دی. اور دلتنا ڈیر تکڑا کسان ہوتی دی. دغے دا پار راشے اور دغے موقع نہ فائدہ والی اخبل باشمان پر سو رضو کے 14 جولائی نے ایڈمیشن سٹارٹ کی گئی. 14 جولائی کا فارم حاصل کی اور ایڈمیشن زیادہ ہو گئی. تھینک یو.